مانو چې د هغه تاسو ته په پته شاکر وزیر یو گفټر دی په ټیک ټاک کې د هغې سره واده کړی دی. هغه زما مور ځکه هغې سره واده وکړل د مانو هغه یو مالداره کس و ځکه که نه نو زما مور دا خبره مانو ته کړې وه چې 3 میاشتې پس دې نه ډیورس واخله. صیبه زه دې ته اریان یم که نه چې یو مور راولګي او هغه خپله لور خرڅه کړي د 3 میاشتو دپاره او بیا ورته وایي چې د 3 میاشتې به د دې سره تېرې کړي او بیا چې کوم واده څه شوي دي نو د دې نه به طلاق واخلي او خبره چې دی هغه به ختمه کړي. دا زه نه وایم دا چې کوم دی تاسو دا وخت وکتو نیمرا ټیک ټاکره کوم چې ډېره زیاته یو مشهوره ده او دا وخت چې کوم دی په سوشل میډیا خاص طور په ټیک ټاک باندې د هغې کوم معامله چې روانه کړله د خپل مور ساره خویندو سره یعنې د دې رنګه د دې کوم یو وړه خور ده په 9م جومات کې سبق وایي هغه یې خرڅه کړله صرف د 2 ورځو دپاره په 80 لاک او څه په یو ګاډي باندې یو سړي ته ویلي چې 2 ورځو دپاره دې سره واده وکړه. د هغې نه پس بیا دا انکشاف وکړو چې زه هم داسې 3 ځل خرڅه کړې یم. بیا یې ویل چې اوس چې کوم واده وشو د مانو وایي هغه یې هم خرڅه کړې ده او هغه یې د 3 میاشتو دپاره په شاکر وزیر چې دی مانو ته به ګفټینګ ډېر زیات کاو نو دی بیا ورسره خبره وکړل چې دا مال راکئ نو دې اوس د خپلې لور ته ویلي چې 3 میاشتې به دې سره تېرې کړي بیا به دې طلاق والي. نو دا څه حل روان دی په سوشل میډیا او ډېر زیات داسې نازکې خبرې روانې دي چې د سړي هغه ذهن ته هم نه پرېوځي او نه د سړي په سوچ کې راځي چې داسې قسمه خبرې لا هم کیدی شي. نو دغه کوم تفصیل د سره ما تاسو پوهه کولی چې آیا دیو کوم حل شروع کړلی پښتانه مخکې دیو په شرمونو وشرمول او اوس چې کوم شرمول شروع کړي نو هغه د حد نه سیوا دي.